السلام عليكم. دا ټکر بار کې راغلی چیرمن صاحب، تاسو ویل غواړي دا ټکر نور تاسو پرې نوی. بسم الله الرحمن الرحیم. ان شاء الله دې باندې کوشش جاری دی. مینې صاحب ز شاهد خان او ایم پی اے زر عالم خان دا مکتل را لیکلی دی اریګیشن دفتر نه، او دې ته راغلی دی باندې سروے کوي. ان شاء الله دا به لګوچتم کې دلته دی یو سپلوی لګی دی سیټ کې، نو په کلي چې دا کمې اوبه راځي نو انشاءالله دا به هغې سره منی شي. او په دې باندې کوشش جاری دی، مونږ ته خپلو مشرانو دا کسان رالیږلي دي، په دې سروے کوي چې دا کلی د دې اوبو نه محفوظ شي.